بسم الله الرحمن الرحیم سلام او وخت په خیر ګرانو زده کوونکو څنګه یې ان شاء الله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او د نوې درس لپاره چمتو اوسئ ګرانو زده کوونکو تیره جلسه کې موږ د څه په اړه ویلي وو د مایاتو د کنګل کېدل په اړه موږ ویلي وو چې مختلف موضوعات موږ زده کړل ځینې اصطلاحات وو چې په هغه کې نوې وو یعنې ځینې اصطلاحات تاسو ته زده وو او ځینې اصطلاحات لکه تصعید تبرید دا نوې شیان وو په دې هیله چې تیر درس مو په سمه توګه زده کړی وي ګرانو زده کوونکو همیشه دا درسونه په منظمه توګه تعقیب وکړئ ځکه چې یو درس بل درس سره اړیکه لري که یو پاتې شي نو هغه بل موضوع هم تاسو په سمه توګه اخیستی نشي نو د دې لپاره چې همدا کیمیا مضمون یا هر مضمون چې تاسو غواړئ زده کړئ نو همداسې ویډیوګانې په منظمه توګه تعقیب کړئ او که غواړئ هم داسې ویډیوګانې په منظمه توګه تعقیب کړئ په اسانه توګه ترلاسه کړئ نو کولی شئ چینل سبسکرایب او ویډیوګانې مو لایک کړئ او که تاسو کتاب نه لرئ ګرانو زده کوونکو نو کولی شئ په همدې ویډیو ډسکرپشن کې لاړ شئ نو د کیمیا مضمون یا هر مضمون چې تاسو غواړئ د کتاب صاف ترلاسه کړئ کولی شئ د همغه ځای نه ډاونلوډ وکړئ ښه ګرانو زده کوونکو زموږ نوې موضوع ده ګازونه چې په 150 پاڼه کې یو په همدې څپرکې موږ د مادې حالات په اړه موږ وویل نو جامدات او مایات خلاص شو اوس موږ ګازونه په اړه وایو چې کوم ځانګړتیاوې لري کوم مهم ټکو دي یعنې کوم فکتورونه دي چې په ګازونو کې اغیزه لري د دې په اړه یې نن موږ وایو ګرانو زده کوونکو تاسو تیره جلسات کې همدا د درې واړو حالاتو تاسو ویلي وو چې ګازونه کوم کوم خصوصیات لري نو یو ځلې بیا راغلی دلته نو ځلې بیا همدا خصوصیات په خلاصه ډول وایو نو ګرانو زده کوونکو په ګازاتو کې هماغه فاصله څه رقم ده په ګازونو کې تاسو پوهیږئ چې فاصله نظر له جامداتو او مایعات څه ده زیاته ده یعنې په ګازاتو په جامداتو کې فاصله ډیر کم ده کله چې دلته موږ دې ته حرارت ورکو نو په مایعاتو کې د همدا فاصله څه کیږي زیاتیږي او په ګازاتو کې د هغه نه زیات او همداسې قوه په ګازاتو کې څه ده بیخي کم ده یعنی فاصله زیاته ده او قوه په ګازاتو کې کمه ده او ټولو نه زیات جامدات د جامداتو د مالیکولونو ترمنځ جاذبه قوه شتون لري بل ګرانو زده کوونکو حجم ګازات معمولا هغوی یو منظم یا مشخص یا ثابت حجم نه لري کله چې موږ جامداتو او مایعاتو په اړه موږ ویلي وو نو جامدات هم حجم ثابت وو او هم شکل ثابت وو بیا په مایعاتو کې حجم ثابت وو مګر شکل ثابت نه وو اوس په ګازاتو کې ګرانو زده کوونکو نه شکل ثابته او نه هم حجم یعنی کوم منظم او مشخص حجم او شکل نه لري بل ګرانو زده کوونکو حرکات معمولا په جامداتو کې کم ځکه چې جاذبه قوه زیاته ده بیا په مایعاتو او ګازاتو کې څه ده زیاته ده نو ګرانو زده کوونکو دا هماغه موضوعات وو چې تاسو مخکې ویلي وو نو اوس هماغه فاکتورونه چې په ګازونو باندې تاثیر او اغیزه لري د دې په اړه موږ وایو واحداتو سره چې کوم واحدات دي نو ګرانو زده کوونکو حتما ځان سره قلم او کتابچه ولري او هغه واحدات چې زه تختې په سر لیکم دا چې څه رقم یو واحد بل واحد ته موږ واړوو یا تبدیل وکړو نو زه دا هم نن تاسو ته وایم تاسو هم دا ټول یادداشت وکړئ ځکه چې په همدې څپرکې په ګازاتو کې موږ ځینې سوالونه چې حل کوو نو په هغه کې واحدات کله چې موږ یو واحد استفاده کوو موږ غواړو چې بل واحد ته موږ واړوو یا تبدیل وکړو نو دا ډیر ضرور ده او کله چې تاسو لیکئ ګرانو زده کوونکو لیکل چې خلاص شو حتما دا حفظ کړئ دا واحدات او څه رقم موږ تبدیلوو دا باید تاسو حفظ کړئ ښه ګرانو زده کوونکو اولنی فاکتور چې موږ وایو څه ده حجم ده حجم ګرانو زده کوونکو تاسو پوهیږئ چې حجم څه ته وایي حتما تاسو پوهیږئ اوس تاسو لسم صنف کې حتما د حجم تعریف تاسو پوهیږئ یا چې دا حجم څه ته وایي تاسو پوهیږئ نو ګرانو زده کوونکو هماغه فضا چې یو ماده نیسي یا اخلي دې ته موږ څه وایو دې ته موږ حجم وایو ښه ګرانو زده کوونکو حجم اوس د دې واحدات څه ده متر مکعب سانتي متر مکعب ڈی سی متر مکعب لیتر او سی سی نو دا د حجم واحدات دي بیا ټول واحدات دي ګرانو زده کوونکو مګر په اس آی سیستم کې چې یو بین المللي او سټنډرډ سیستم ده په هغه کې د حجم هماغه واحد متر مکعب
څه شوی ټاکل شوی چې د فاصله متر ده او د حجم څه ده متر مکعب. اوس ګرانو زده کوونکو دا مونږ پیدا کوو چې یو متر څو سانتي کېږي، څو ډي سي کېږي، څو لیتر کېږي او څو سی سي کېږي. نو ما سره اوسئ، یو متر مکعب څو کېږي ګرانو زده کوونکو؟ لس په توان د درې، یا زر ډي سي متر مکعب. که زه داسې لیکم ګرانو زده کوونکو، دا په دې معنی چې صفر، یعنې درې نور صفرونه، که داسې مونږ ولیکو یا لس په توان د یا داسې زر ولیکو، یعنې دا دواړه یو معنی لري. تاسو د ریاضي نه پوهیږئ چې لس په توان د درې څه معنی، یعنې زر. نو زه داسې لیکم، تاسو هم که داسې غواړئ ولیکئ یا داسې، مشکل نشته. څه کېږي؟ ډي سي متر مکعب. د هغه نه بعد ګرانو زده کوونکو، یو متر مکعب مساوي ده لس په توان د شپږ سانتي متر مکعب. بل یو متر مکعب څو بل څه پاتې شو ګرانو زده کوونکو؟ لیتر. اوس دلته راځو چې سانتي متر مکعب، ځکه چې د څه نه مونږ پوهیږو چې لس په توان د شپږ سانتي متر، ځکه چې یو متر ګرانو زده کوونکو لس په توان د دوه سانتي متر کېږي. نو کله چې مونږ دا توان په یعنی هماغه توان یې درې شي، نو کله چې مونږ ضرب وکړو څو کېږي؟ لس په توان د شپږ سانتي متر مکعب. ښه، بل ګرانو زده کوونکو، یو لیتر څو کېږي؟ یو لیتر مساوي ده لس په توان د درې میلی لیتر. ګرانو زده کوونکو، دلته یو ډي سي متر مکعب مساوي ده یو لیتر. بل ګرانو زده کوونکو، یو لیتر ده مساوي ده لس په توان د درې سی سی. نو ستاسو په کتاب کې یعنی ځینې شیان نه دي راغلي، همدا واحدات نه دي راغلي، دا نوټ کې. او تاسو په کتاب کې سی سی، سانتي متر مکعب او میلی لیتر، دا درې واړه څه دي؟ مساوي. سی سی یعنی یو سی سی، مساوي میلی لیتر. بل څه ده ګرانو زده کوونکو؟ بل ده سانتي متر مکعب، یعنی دا درې واړه مساوي دي. ښه ګرانو زده کوونکو، د ګازونو په ګازونو کې هماغه فکتورونه چې اغیزه لري، اولنی څه وو؟ حجم وو. دا یې هم د حجم واحدات، هماغه فضا چې یوه ماده یې نیسي، هماغې ته مونږ څه وایو؟ حجم وایو. چې دا هم هماغه واحدات چې څه رقم مونږ کولی شو یو واحد بل واحد ته مونږ تبدیل وکړو. په دې هیله چې تر دې ځایه پورې زده شوي وي، اوس راځو دویم فاکتور چې فاکتور ته چې دویم فاکتور څه ده. دویم فاکتور څه ده ګرانو زده کوونکو؟ فشار ده. فشار څه ته وایي ګرانو زده کوونکو؟ فشار کله چې په یو سطحه کې قوه واردېږي، همدې ته څه وایي؟ همدې ته فشار. مثلا ګرانو زده کوونکو، دا څه ده؟ زما لاس. مثلا دا یوه سطحه ده او دا زما بل لاس، دا قوه کله چې په دې کې واردېږي، همدې ته څه وایي؟ همدې ته فشار ویل کېږي. دا یوه سطحه او دا هم قوه. یا هم کله چې مونږ د لاس په واسطه میز په سر کې فشار واردوو، یا کله چې قوه واردېږي، همدې ته څه وایي؟ همدې ته فشار وایي. چې د دې عمومي فرمول څه ده؟ اف پی مساوي ده اف پر اس. پی دلته څه ده؟ فشار. پی فشار. اف څه ده ګرانو زده کوونکو؟ قوه. او اس سطحه. نو مونږ ویلی شو چې کله چې د یو ماده قوه په هماغه سطحه باندې وارد شي، نو څه لاسته راځي؟ فشار لاسته راځي. اوس د دې واحدات په اړه وایو ګرانو زده کوونکو، چې د دې واحدات څه دي. په درې سیستم کې مونږ وایو ام کې اس، ام کې اس، سي جی اس، اف پی اس. ښه ګرانو زده کوونکو، په ام کا اس کې څه ده؟ پاسکال. د فشار واحد په ام کا اس سیستم کې څه ده؟ پاسکال. پاسکال د یو عالم نوم هم وو ګرانو زده کوونکو. کله چې دا پیدا که، یعنی همدا واحد ترلاسه که، بیا خپل نوم یې پرې کېښود چې پاسکال مساوي ده نیوتن پر متر مربع. نو کله چې ګرانو زده کوونکو مونږ سوالونه حل کوو، نو که مونږ پاسکال ولیکو، بیا دا فرق کوي، همدا واحدات نظر سوال ته ګورو.
چې کوم واحد موږ استفاده وکړو. که د پاسکال په ځای ما نیوتن پر متر مربع ما ولیکل، نو پوه شئ چې دا پاسکال او نیوتن پر متر مربع دا دواړه یو واحد دي. په ام کی اس سیستم کې بیا په سی جی اس کې ګرانو زده کوونکو څه ده باری؟ باری مساوی ده داین پر سانتی متر مربع. اوس راځو په اف پی اس کې. په اف پی اس کې ګرانو زده کوونکو څه ده؟ د دې واحد پی سی. پی سی مساوی ده LB څه معنی ګرانو زده کوونکو؟ دا د پاوند څه ده؟ علامه ده. یعنی LB کله چې یو ځای کې LB لیکل کیږي نو دا څه رقم ویل کیږي؟ پاوند پر انچ مربع، چې دې ته پی سی وایي. یو ځل بیا وایم ګرانو زده کوونکو، په درې سیستم کې موږ د فشار واحدات موږ دلته ولیکل چې په ام کا اس کې یعنی متر کیلوګرام سیکنډ پاسکال ده چې نیوتن پر متر مربع. په سی جی اس کې یعنی سانتی متر ګرام سیکنډ، نو دا څه ده؟ باری داین پر سانتی متر مربع. او په اف پی اس کې پی سی ده چې پاوند پر انچ مربع. بل ګرانو زده کوونکو، د فشار واحدات اتموسفیر ده، تورچلی ده، او بل څه ده؟ میلی متر ستون سیماب. نو په دې هیله چې تر دې ځای پورې زده شوي وي، اوس زه دا پاکوم او نور واحدات هم موږ وایو. ښه، د دې واحدات یو اتموسفیر، بل څه وګرانو زده کوونکو؟ بل موږ وویل اتموسفیر، ستون سیماب، او بل څه و؟ تور. بل دې خوالیکم میلی متر ستون سیماب. اوس راځو چې یو اتموسفیر. اتموسفیر معمولا د هوا فشار ده، یعنی د هوا فشار واحد ده ګرانو زده کوونکو. چې یو اتموسفیر څو تور کیږي یا تورچلی کیږي، او څو میلی متر ستون سیماب. نو تاسو په کتاب کې هم لیکل شوی ده ګرانو زده کوونکو چې یو اتموسفیر مساوي ده 160 میلی متر ستون سیماب. یو اتموسفیر مساوي ده 160 میلی متر ستون سیماب. چې دا څو کیږي؟ یو اتموسفیر څو تور کیږي؟ 160 تور. 160 تور. بل څه ده ګرانو زده کوونکو؟ یو اتموسفیر مساوي ده 14.5 LB، یعنی پاوند پر انچ مربع. چې دا مونږ ویل چې پاوند پر انچ مربع، د دې نوم څه ده؟ پی سی. نو د دې په ځای مونږ پی سی لیکو. تاسو په کتاب کې هم لیکل شوی ده پی سی، یعنی دا دواړه لیکل شوی ده. که یو اتموسفیر مساوي ده 14.5 پی سی، او بل یو اتموسفیر مساوي ده 1.3 kPa. ښه ګرانو زده کوونکو، دویم واحد، دویم فاکتور چې په فشار په ګاز کې تاثیر لري څه ده؟ فشار. دا یې هم د فشار څه ده؟ هماغه واحدات. دا یې هم څه رقم موږ یو نه بل ته تبدیلوي شي؟ یو اتموسفیر 160 میلی متر ستون سیماب، او 160 تور کیږي. بل یو اتموسفیر 14.5 پی سی، او یو اتموسفیر 101.3 kPa. په دې هیله چې تر دې ځای پورې په سمه توګه زده شوي وي ګرانو زده کوونکو، اوس راځو دریم فاکتور ته. چې دریم فاکتور څه ده؟ ښه، دریم څه ده؟ د ګازي مادې مقدار. د ګازي مادې مقدار. ګرانو زده کوونکو، معمولا د مادې مقدار د مول په واسطه دا څه کیږي؟ د مول په واسطه دا اندازه کیږي چې د ان توري په واسطه ښودل کیږي. د څه شي په واسطه؟ د ان توري په واسطه ښودل کیږي. که یو څوک تاسو نه پوښتنه کوي چې د مادې مقدار د څه شي په واسطه اندازه کیږي، د مول په واسطه اندازه کیږي. چې انشاءالله مونږ همدا یعنی موضوع هم مونږ وایو بیا انشاءالله په یولسم صنف کې، په یولسم ټولګی کې بیا دا موضوع ډیر راځي. مثلا مول ده،
بل نور موضوعات ان شاء الله بیا هماغه وخت وایو. نو دلته راغلی ګرانو زده کوونکو، دلته مهم ده چې تاسو باید مول سره آشنا شئ چې مول څه ته وایي، د څه شي په واسطه ښودل کیږي، د مادې مقدار د څه شي په واسطه اندازه کیږي. دا مهمه ده چې تاسو باید زده کړئ. نو د ان په واسطه ښودل کیږي مساوي ده ام پر ام، دا کوچنی ام، دا هم غټ ام. نو دلته دا د مادې مقدار، ان د مادې مقدار، دا څه ده ګرانو زده کوونکو؟ د ګرام، یعنی کله چې د کتله چې په ګرام اندازه کیږي، مادې د مادې ګرامونو اندازه، یا هم که مونږ کتله ولیکو، یو ساده کتله ده ګرانو زده کوونکو چې په سوال کې مونږ ته وایي چې د دې په ګرام اندازه کیږي. کتله په ګرام، که داسې ولیکم کتله په ګرام، دا به ښه راشي. کتله په ګرام، او دا څه ده ګرانو زده کوونکو؟ دا د هماغه ماده کتله ده، مګر مالیکولي یا اتومي، اتومي یا هم مالیکولي کتله. خا، دریم فاکتور د غازی مادې مقدار. مادې مقدار ګرانو زده کوونکو د مول په واسطه اندازه کیږي، چې د ان توري په واسطه ښودل کیږي، چې ان مساوي ده کوچنی ام پر غټ ام. کوچنی ام څه معنی؟ یعنی کتله په ګرام، او غټ ام اتومي یا مالیکولي کتله. او څلورم فاکتور او آخرنی فاکتور په ګازونو کې څه ده ګرانو زده کوونکو؟ د ګازونو تودوخه یا حرارت. د ګازونو تودوخه، یا هم که د تودوخه په ځای تاسو حرارت وایئ، کوم مشکل نشته. ښه ګرانو زده کوونکو، تودوخه، تاسو پوهیږئ چې د تودوخه یا د حرارت واحده ډی دی. مثلا ګرانو زده کوونکو څه ده؟ مثلا فارنهایت ده، مثلا سانتی متر ده، مثلا وبخه، مثلا سانتی گرید ده. نو ګرانو زده کوونکو، دلته چې مونږ استفاده کوو، همیشه د کالوین نه استفاده کوو، یعنی همدا کالوین د مطلقه تودوخه په نوم هم یادیږي، د مطلقه تودوخه په نوم هم یادیږي. مثلا په سوال کې مونږ ته تودوخه یا حرارت مونږ ته وایي، مګر په سانتی گرید یا فارنهایت کې مونږ باید دا څه وکړو؟ په مطلقه تودوخه کې یا حرارت کې مونږ دا باید تبدیل وکړو، او سوال باید حل وکړو. نو د دې فرمول تی یعنی تمپریچر، او کی یعنی کالوین، مساوی ده سانتی گرید جمع 273. مثلا ګرانو زده کوونکو، په دې کې که مونږ یو مثال کار وکړو، مثلا ځینې وخت یو کس وایي چې ما ته مطلقه تودوخه پیدا کړه کله چې سانتی گرید صفر وي، صفر درجه سانتی گرید. نو ګرانو زده کوونکو، تی کې مساوی ده صفر جمع 273. دا د څه لپاره دې ته مطلقه تودوخه ویل کیږي؟ یا د څه لپاره مونږ باید همیشه دا تودوخه یا حرارت چې مونږ ته راکول کیږي، دا مونږ باید په کالوین تبدیل وکړو؟ ځکه چې ګرانو زده کوونکو، په سانتی گرید کې، یعنی ځینې وخت داسې کیږي چې په سانتی گرید کې هماغه عدد څه ده؟ منفي ده. دا باید مونږ په مثبت تبدیل وکړو. نو تی کې څه کیږي ګرانو زده کوونکو؟ 273 کالوین. نو دلته د دې ځای نه مونږ پوهیږو چې صفر سانتی گرید مساوي ده 273 کالوین. څنګه ګرانو زده کوونکو، زده شو نننۍ موضوع؟ آخرنۍ فاکتور څه و؟ د ګازونو تودوخه، چې د کالوین په واسطه دا اندازه کیږي. مونږ باید دا په کالوین تبدیل وکړو، او دا دیتا بیا څه وایي؟ مطلقه تودوخه هم ویل کیږي، او فرمول یې هم دا ده، تی کې مساوي ده سانتی گرید جمع 273. په دې هیله چې نننۍ موضوع مو په سمه توګه زده شوې وي. ګرانو زده کوونکو، په عمومي ډول مونږ د ګازونو په اړه وویل، د هغه فاکتورونه چې اولنی فاکتور حجم و، دا یې هم د حجم واحدات، بل دویم فشار و، دا یې هم د فشار واحدات. حجم څه ته ویل کیږي؟ کله چې یو ماده هماغه برخه یا فضا نیسي،
هماغې ته موږ څه وایو؟ د هماغه ماده حجم موږ ورته وایو. او فشار کله چې یو قوه په یو سطح وارد شي نو څه لاسته راځي؟ فشار لاسته راځي چې عمومي فرمولې هم پی مساوي اف پر اس و. د ګازي مادې مقدار، مادې مقدار د مول په واسطه ښودل اندازه کیږي چې د ان په واسطه ښودل کیږي، مساوي ده ا کوچنی ام بر غټ ام. دا چې دا کتله په ګرام او دا هم اتومي او مالیکولي کتله. او آخرنۍ د ګازونو تودوخه وګرانو زده کوونکو، چې معمولا تودوخه د کالوین په واسطه څه کیږي؟ ټاکل کیږي، چې کالوین ته بیا مطلقه تودوخه هم ویل کیږي. نو دا یې هم عمومي فرمول ده. ګرانو زده کوونکو، نن زموږ موضوع همدلته پای ته رسیږي. که تاسو کوم ستونزه لرئ کولی شئ کومنټ کې مطرح وکړئ. یو ځلې بیا وایم، د دې لپاره چې کوم ستونزه پاتې نه شي، ګرانو زده کوونکو، همیشه دا درسونه په منظمه توګه تعقیب وکړئ. تر بله جلسې ښه وخت ولرئ. خدای پامان.